داجی داجی دا تا ته چې کم خط لیکما د وړو لوی روغ صحت لیکما زما د خط موضوع اختر دی داجی چې بامبیر زما په سر دی داجی کېدی شي ورځ د چار شنبه ل راشي او زموږ د خوارو دی تمبې ل راشي اول سلام پتا پکارو پلارا زړه کې مې کړی دا اقرار او پلارا اوس مې د زړه نه یو الله خبر دی نه تې دادا او نه تې بابا خبر دی زما امام زما قبله دا جی زما د بې مټو وسله دا جی نه دې پکار په دې افسوس کوما ستانه او پټ غوندې تپوس کوما دا به زموږ هم اختر وي دا جی دا به هم هغسې سهار وي دا جی د خپله سره چې ټوپۍ ګزار کم او چې مرور شم روپۍ ګزار کم دا به هم هغه د ساخ وخ وي پلاره زما به هم هغسې بخ وي پلاره نه مې جامې نه مې سپلۍ خوښی دی او نه به په جیب کې مې روپۍ خوښی دی دا به هم هغه ماسپخینې پلاره خلک به ټول په ما مینې پلاره زما نازونه او داګانې به وي د نورو خلکو خنداګانې به وي نه په غویمو نه په خندا پوهېدم نه په ماڼۍ نه په جړا پوهېدم زما که نازو خو پتاو دا جی ستا سره نور په خواو شاو دا جی قصه زړه شوه ختمېدلې ښه ده ابی شوه مړه تبه شلېدلې ښه ده سترګو د تره ته وارخطا ګورمه سترګو د تره ته وارخطا ګورمه جیب ته سنګزن زه د ماما ګورمه پیسې شورکې خو خصلت مې نه ځي تا عادت کړی یم عادت مې نه ځي هغې نه ښې نوې جامې دي زما په جیب کې ښې ډېرې پیسې دي زما غم د پیسو نه د بې غمه کړمه پلاره دا ستا مینه د کمه کړمه دا مې ملګری د اکلاس وګوره دا مې ملګری د اکلاس وګوره ورله چې پلار ورکړی لاس وګوره د ده د جیب نه چې نوټګۍ وباسي نو زما د زړه نه شین لوګۍ وباسي دا مې همزولی د اسکول دی داجی پلار نن هم د ده په کول دی داجی غاړه غړی چې بړه ګړه کوي وجود مې بې اوره لوخړه کوي زما خو هم ارمانونه پلاره چاته خواره کړمه لاسونه پلاره پشته دادا کې بې دادا دی کړمه ورځ د اختر وه په جړا دی کړمه بچی به پلار ته قارېدلو پلاره پلار د بچو نه زارېدلو پلاره د رورولۍ د چا لحاظ ونکو ما ته د سره چا آواز ونکو نو په مخ مې سلسل بهېدلې داجی ته مې په زړه راورېدلې داجی که ټول مخلوق د دې دنیا یې پلاره خو د خپل پلار مینه جدا یې پلاره ټوپۍ مې ښه په سر کږه کړه پلاره د دوړې پاکه مې پینسه کړه پلاره پیسې مې واخیستې د کوره لاړم او په اجازت د خپلې موره لاړم زما بې وسه مسافره داجی تا ته به څه کوم خبره داجی په تن پوره وم خو نیم نیم ښکارېدم او په ټولو خلکو کې یتیم ښکارېدم چې خپلې مور سنبالولم پلاره په مخ یې بیا بیا ښکلولم پلاره په ډاګه ما ورته ویلی نه شو په غټو ما ته یې کتلی نه شو سترګې تورې په رنجو کړې زما سمه اخته وه په لانجو کې زما چې سکمی زما د لاس ونه شي او چرته د پلار ورته احساس ونه شي بیا چې په سر یې راله تیل پورې کړه نو اور یې د سرو مچو په سیل پورې کړه په دواړه لاسه یې خپل مخ ونیو زما په وړاندې یې مخامخ ونیو وړه سینه یې کړه برسېره زما غیږه یې ټوله کړه چاپېره زما که څه ناسازه مې د کور ولیده دا جی ما مینه د یو مور ولیده که خپل ضمیر ته ته ملزمې دا جی زموږ د دواڼو ته مجرمې دا جی نه مو اختر نه مو شو قدر ولیده او نه مو د چا سره خپل قدر ما ته د ټولو خلکو غوره دا جی
ماتا د ټولو خلکو غوره دا جی د چا چې ونه کې سیاره دا جی بس کا د لری دا کیسې نه کیږي بعضی سیزونو په پیسې نه کیږي زما جولې ستا د ډالو ډکه ده منم چې مور مې د کالو ډکه ده په مونږ خو سوری د بیلتونې دا جی ستا د قسمې په سکونې دا جی زما د ډیرو پیسو یاره پلاره نورې بس پرېږده په قلاره پلاره راشه ته دلته کې خانی پې واخله خو صرف د یوې ورځې ځواني پې واخله اختر به و د چا اختر و دا جی زمونږ اختر د مړو اختر و دا جی د نصیبې او لاسمې نشته دی د رزق دلته کې کمې نشته دی زما نیازبین د مینې پلاره پلاره زمانه تخه یې هوښیاره پلاره د کم نصیبه چې کم کې سولی کې زرې په برخه کې پردې سولی کې که نور حالات درته د کور وایم یا خصوصا د خپلې مور وایم په اور ستي لوګې لوګې به شې تو داجي په خدای چې لیونۍ به شې تو سم د ماښام هنګامه جوړه وه د اختر شپه هر زنانه جوړه وه چا به سینګار چا به نازونه کول چا په ورغوي کې ګلونه کول ټوکې ټکالې او خندا وه دا جی د اختر شپه داسې پیدا وه دا جی زما یقین پې داسې خاص نه کېدو ستا د کمی چاته احساس نه کېدو زړه کې مې تیر د اختر ټکو دا جی زما خوسې م زړه راډکو دا جی سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم د غمه خپلې بسترې ته لاړم خبره خیر چې نیمې شپې ته راغله مور مې واپس خپلې کمرې ته راغله فضا خاموش په یو آواز باندې شوه مور مې خوره په جانماز باندې شوه نه بیا نه کریزې او نه خندا وه دا جی دا خو د پاره د دنیا وه دا جی څوک یې حمله د زړه په کور ونه کي او د بیلتانه ورته پیغور ونه کي ظاهره چا په دې ګزار ونه لید د ننه زړه چا د بیمار ونه لید ژوند یې مثال د چرګوټي وه دا جی وجود یې ټول پوټي پوټي وه دا جی زما نه غټه یې جذبه وه پلاره ما ته یې د درد اندازه وه پلاره جګړه د دې د خپل قسمت سره وه او لګیا د پاک رب العزت سره وه ما په بړستنه کې سارنه وکړه پوره شیبه مې غوڅکارنه وکړه څه پوهېدم یې په خبرو باندې نه رسېدم په سجورو باندې د خپل الله نه خپل اختر یې غوښتو دا جی ته نه خو څوک دلبر یې غوښتو د پاک الله هغه اعلان داسې دی د خوږ نبي هغه فرمان داسې دی که د غمونو پې لښکرې راځي خو زما په قوم به دوه اخترې راځي زه خو دې هم یو امتي یم ربه بیا ولې زه په اور ستي یم ربه زړه مې زمانه مسافر ولې شو زمانه ورک زما اختر ولې شو اول خو تا مجازي خدای که زما بیا دې دا زړه پسې سوری که زما پروردګاره په ما جبر کوي چې اوس تلقین راته د صبر کوي اختر که نوم د خوشحالۍ ربه لیګل یو بل د ډالۍ ربه نو لاړه مړه هغه ابۍ شوه زما اوسې دیدن پسې جبۍ شوه زما زما خالق د عزتونو ربه زمونږ د خوارو نصیبونو ربه ماله خپل ژوند زما ځیګر راوله په ما خو هم چرې اختر راوله په خپله دلته کې موجودې پلاره زه دا منم ته یې وجودې پلاره چې ګزاره د یو بدن نه کېږي په سترغلو باندې دیدن نه کېږي ټیک ده چې یم بلا وړوکی دا جی خو ته یې د تن زړوکی دا جی ستا سره یو ځای د نورو سیره ښکاري ستا نه بغیر راته بې سیره ښکاري د نیمې شپې چوپه چوپیا وه دا جی د نیمې شپې چوپه چوپیا وه دا جی د خپل خالق سره لګیا وه دا جی پرته سجده کې چې جټکو ونیوه مور مې په نسه کې هټکو ونیوه سر یې اوچت که د سجدې نه دا جی زړه مې بهر شو د پردې نه دا جی په مخ مې بله تیخانه ولیده ما په خپل کور کې جیل خانه ولیده په زړه ډېر د غم سلی او پلاره په زړه ډېر د غم سلی او پلاره هره وینا یې اسویلي او پلاره
اور دی پا دی قسم زنده و لگی لکه خارو چه پلنده و لگی دغا یادونه با دا چای دا جی دغا یادونه با دا چای دا جی زما قسم دی پا اللای دا جی مای پا غاره که زلقه اولی دی پا مخم دو غطی سلگه اولی دی ستار قسمی چه خپل کور لراشه ستار قسمی چه خپل کور لراشه زمون غم پریده خپل مور لراشه لاس پا دعا در تا تلی مزو بیستار من نامکملی مزو بیستار من نامکملی مزو بیستار من نامکملی مزو شاسی تمونا دا حالاتو زغمل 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 چاہے محشر تا ہم محشر اونوے چاہے محشر تا ہم محشر اونوے تا ہم سندری او تا ہم سندری دا سہر اونوے ہو ما کٹ پی دا ما زگر اونوے ما کٹ پی دا ما زگر اونوے